you افغانستان گاونډی او ملاتړی هوادونه به تر ساباپوره د اسیا د نړۍ هوادون استنبول پروسې پشپګم کانفرنس کې د افغانستان د امنیت او صبات په اړه خبریاتری وکړي د بهراني چارو وزارت د غناسته د سیمایي زستون زده پیدا کېدو او ولت رهګری سره د مبارزه لپاره ډیره غټه وربهولي خو د پاکستان بهراني چارو وزارت په غناسته کې پرګدون اټنګار کوي او وايي چې د پاکستان ونده په دغه خبراترو کې مهمه ده خو پختنه دادا چې آیا د اسیا د نړۍ هوادون کانفرنس افغانستان ته څه ګټه درلودلې دي ځنګړې ته غا چې دا ځل هند دغه کانفرنس کوربه دی سلام واخمه بخير زه زب احلاس راتم او تاسو له ټولو نیوز ال مرنا تو دې خبر خبرونه لري دنیا کې ست زه مو baseX همدې موضوع ځنګړې شوي زما سره په دې baseX کې میلمانه دي د ولسی جګړي غړي هله ارشاد په پا پاکستان کې په خوانی افغان ډیپلوماټ احمد سیدی او د ولسیجرګي غړی محمد اکبر سانگزای به هم سوشي بیرستې مسره بحث کې ګډون وکړي تاسو څخه لاثه خوند تبخ ایزغلی او ورځو اشخاص ته تاسو ته د افغانستان په اړو څاروبې وزارت وای د ننګونو څېړنه د تروریزم سره د مبارزې ګډه ستراتیژي او خصاری پرمختګونه هغه مسایل دي چې تما ده د ازل د دا سیاست له وادونو په ناسکه پر بحث وشي لومړی کوم ګټه سو د سیاذ له هوادونو په 1359 سو باندې کوم ګټه سو باس وکړو او د هغه په فایل باندې باس وکړو په 13 ناسته کې هم چې د دناستي قربتوب اسلام اباد کول او په دې باندې باس وشو چې ترزم په وړاندې مبارزه لپاره باید یو ګړ استراتیجی را منځ ته شي چې تر دې دغه ګړ استراتیجی هم ندار منځ ته شي اول دغه دول نص د افغانستان لپاره کوم ځا پورې چې غټي د لو د لید او کوم مصوبات پایلې تر اوسه موږ تاسو دي څرلاص کړی ماننه سلامونه تاسته ملمته او د تاس له زم ډېر غوښتل مې دونکو تاوراند کوم او ګورې په دغه ناس ته سوي دی په تیروتو وختو کې دغه ناس <سؤال> په رسیدې د مونږه د حکومت په خارجي سیاسيته ډېر بدلون راغله مافقیتونه وجود لري دا لکه څه فرق لري لکه کله کله موږ له رسانې نه دا هم اورو چې اغه مهم امنيتي مشكلات سدي د دوی دغه مشكلات او اساس او بنیاټ هم باید پیداستي او د حل لارو <سؤال> ورته پیداستي دا د دې لپاره چې ناس ته شاکل نور فرق کړي ده د افغانان سیاست د افغانان ستراتیژي د خارجي په مقابل کې فرق کړي ده او بل ایلاته دا ده چې د منګر تاسو ټول پیږوتل د افغانان جګړه خو د منګر جګړه نه ده د نیابتي جګړه ده او په دې کې هم گاونډیان خېلی هم سیما او هم د جهان نورې وادونه نو د دې لپاره چې دغه دوا لاملونه باېست دي ګرزیدلي دی څلکت فرق ووک فارقه په چیشو کې اول خوارزی چې دیتوي چې د خدای تعالی په درو کې د شکر ځای ده ځې ښه د سیاسي اوت خارجی کې د حکومت 555% د ندی وشي لیکنه alternator غډو ډیره ولاکه په تخلي سیاسي اوت کې څنګه غډو ډیره دا خو په خارجی سیاست کې عموما ډاکټر صاحب اشرف غنی خپل تصمیم نيسي یا وازه تصمیم نيسي داسنه خپل یاوازه ټول تاسو باندې مشوره د خبره خو کیږي خو یعنی تقسیم په کې نه ست تقسیم د قدرت په خارجی سیستمو کې په صورت دلتا افغانستان له نوې ستراتیژي سره مخ کیږي منګو تاسو د سترګو په سر ولیدل سي د افغانستان د مال تجارتي لار دغه بداله <سؤال> سعودي یقین نه دي بندر پرنيست پرنيست کېدل هغه فشار ته افغانستان نن سبب گاونډیان راوړ دي اوبول نه غانه چې موږ اوبد کلو نه کلو نه دي ته جریدي او د دې په وطن کې او ډوړه گاونډي وادونه هم ایران هم پاکستان د اوبو او د خوشحاله په مشکل کې کېل دي او دا د افغانستان او بک په اقتصادي دوی هغه اقتصااد بدیره وغټه ځربوخره نو په دې حساب درته وایم چې خارجي سیاست کې بدلون راغلی دی او نن سبا چې هغه اساسي بدلون چې زتاست پر ډاګه کوم دی ډاکټر صاحب اشرف غنی خو دا په ډیر ډاګه ویل سي دي چې پاکستان او ایران بعضه مسایله کې باید مستقیم هم کاریو کې لکه کله کله ویل کېږي چې افغانستان ګویا ورډل پاکستان څخه طالبان مذاکرې میسره کړي نه دا خبره غوره مهمه نه د افغانستان ته مهمه ده چې پاکستان نور به خپل ځان تجارتو نکې چې هغه طالبانځي alternation شي اغوین ته نور اجازه د ژوند د تل تورنک نو کلاته منګه طالبان دی غویله سلطنه وباسو خپل افغانستان کې پوب یو ډریم یو وات کی د و غړو نو غړو په سیاست کې یو تغییر راوستایسي نوبیا وراسو په دی د اسیا د روندوتا دغه کوم مسایل ډېر په جدیا دیږي ډېر غبن اما دا تضمین څوک کولای شي چې پاکستان په ورسته ايدي څه خه تروریزم ګډ دوښمن وو بولیا د تل ټاپل چللته سونه مشکله پسې ما کرامز دا کړای دی ا <سؤال> هغه ته به د کار دوخمن په سرګباندی وګوري یعنی خو به ترزم منور شتون ونه لري په پنځمه ناسکه په پاکستان ژوندونه وکړه اما تر نن پورې د دوی د دغه ژوندو د عملی په حالو شاهد بیا هم ګټس نه یو وګوري په سیاست <سؤال> خو ساينس <سؤال> نه دی په کې نتیجه همشه یو شی وو ساينس نتیجه تغیر ونی کی او ژوندونه وجود ولري لکه په ریاضیاتو کې په ساينس کې موږ کوم ساين مرابیک جمع کوم ساين مرابیک سم ویک دا هیڅ څوک تغیره ولري سياسات کې دا خبر نه ده سياسات کې طالبان خپل پاکستان دی, پا پا پاکستان غیل غی. غیل دی, ایمان دی امریکای پامګریبند اول کې من سره وډیو هغه ورڅ د افغانستان پلمنه بلده هغه نن ورځې پاکستان لمنې نیولې او غیر غیر د خبره دا خبر مغرم یمننده ایمنګ د خارجی سياسات موافقت نن ورځې جهان مطایق نه کړی امریکا مطایق نه کړی انګلستان مطایق نه کړی څه مشکل او اساسه مشکل دغلته ده اساسه مشکل به د منځوي وی وړي سي دغه سياسات که که دمغه دسي وويو او دا په هیڅ صورت مونږه تضمين نسو کولای طالبان طالب په پا ام... پا پاکستان؟, پا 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 پاکستان, پاکستان هم دا تضمین وکړي چې په طالب منصره او ماده یوازې افغانان په جګړه کې کېل ساتي نن سبب موږ ګورځم مقدملته یو دوه انفجار کې په پاکستان کې هم کې دا پاکستان هم نووګړنلې امریکای نووګړنللی چې بلنادن به ورزې دی په مقابل کې راځي دغه لپاره سیاست کې تضمین وجود نه لري خو مثبت قدم او هغه قدم چې د جهانیاو فشارم په کې ووسی مخصوصن د امریکای فشار هم موږ تاسو سره په سر ولدي په پاکستان باندې فشار نو وريت سی او نن سبا پاکستان هم مذاکراتات صولمو زکراته ته سر هم کړی ده, از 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 ای ای ده او همکاري کوي دا چې هغه همکاري ته قدم لریکړی یا زړی ښکړی ده دا اوس بیا موږ سیاساتواله پورهسته وټللې چې دغه خاصه موقع نه څنګه د وکولې استفادې وکړي او بل خبرم ده هغه وختیده افغانستان کې څوار لس کلمې کې نوې حکومتاته په هغه وخت کې نه وښته کېده یا د ظرفیت په حکومت کې نوڅه اټل امریکایانو هغه کومکونه باید وغړی چې د منګواتن په دردوخري امریکایانو یگانه شی چې غفلت کوي د افغان سانې سکه یو سرحدي قوا او پیسې کې او یو موږ هوائي نظام تر سپورې د موږ په اختیار کې دا موږ هوائي کوې نه لرو خو نن ورځ د موږ د حکومت دغه دوه مسالو ته فکر سوید او یوازې فکر نه تیر سم ستراتيجي سره مخ سوید دا غیر ستراتيجي په اساس باندې امریکا او جهانيان نن ورځ موږ سره د قواي او هوائي سکه او سرحدي قواي سکه همکاري او ژمنه لرو کومه ده سلامات ان شاء الله بیرته ستراتيجر زه مې صحېله سپسطو نظر باندې څومره دغه ناس ته تاسو خوښبينه یاست ای شپږمادياسه د له هوادونو ناسبه سبا په هندستان کې ترسرشي او هند د کوربتوب کوي پڅان کې هم 13 15 ملاسه چې اسلام اباد دغه ناس ته کوربتوب کاوه لو دوی د تورزم نیو وځ د افغانستان بلکې د سیمه لپاره یو ګاډ ګواخو بللو او دوی له چې باید په دې اړه نه ګاډه مبارزه ترسرشي هم د ګاډه مبارزه د لپاره موږ او تاسې حکومت داسې څولې دل چې دوی پر اخته هم تورزم ګاډه ستونزه مشکل وګنلو او دوی د ګاډه مبارزه د لپاره د همکارۍ لاسر ور کړی بسم خدمت شما جناب آقای استانکزی زی محترم ارشاد صاحب بینند سلام عرض ادب دارم در گذشته هم کنفرانس قلب اوسیا پنج نشستی داشته این نشست تا پنج نشست دیگه از نگاه اجندا از نگاه تصامیم تفاوتی از زمین تا داره. شما میدانید که در سال 2011 نشستی در استانبول صورت گرفت و مفکوره به نام کنفرانسی قلب اوسیا طرح مطرح شد و بعدا پنج جلسه کردن شما میدونید که در حال حاضر کنفرانسی قلب آسیا دارای چهارده کشور عضویتش بیاتش که افغانستان است، ایران است، پاکستان است، قرقزستان است، قزاقستان است، تاجیکستان است، چین هست و بالاخره عربستان سعودی است و قطر کشور هست تفاوت تفاوت بی معنا است که اول هم این بخش نشست ششم هم سیاسی است و هم فشار بی که <applause> شما میدونید که چند سال قبل یعنی یک دهه پیش پنجاب هند همی امرتسر به تحریک پاکستان سیکا کشوری میخواستند به نام خالستان امنیتش خوب نبود از این خاطر آقای نراندا مودی این جلسه را در امرتسر گرفته در پنجاب که نشان بده که هند در سر تا سر خود حاکمیت مطلق داره و خالستان دیگر وجود نداره شما پاکستانی ها این تحریک نکنید دو دوم قرار بود که عبدالباسد های کمیشنر پاکستان دی اشتراک کنه تا ماهیت کنفرانس بی کنه پا هندستان توافق نکرد حال سرتا جزیز مشاور سیاست خارجی پاکستان اشتراک کنه حالا دی جلسه از رهبران کشورها آقای قینی و آقای نرانمودی اشتراک کنه نرانمودی به این معنا که میزبان این کنفرانس هست سر جزمین آقای قینی به این خاطر رئیس جمهوری ما از خاطر اشتراک میکنه که بس مشخص سر افغانستان است سر افغانستان است در گذشته ها بس عام بود در پنج جلسه دیگه حالا کسایی که اشتراک میکنه شما میفهمین که امروز جلسه اولش در ساعت مامورین ارشد باید. که از نگاه دیپلماسی مامورین ارشد مینا و همی کسا هست جلسه از روی اجندا بحث میکنن فردا این جلسه با حضور داشت لراندامودی و آقای اشرف‌قنی رئیس جمهور یک بار دیگر به کار خود ادامه می‌ده. ده این جلسه چی میشه؟ یک. <تصفح> اجندای جلسه است که این نیست که فیصله شه که ما راجب توریسم مبارزه میکنیم افغانستان کمک ایتو نیست. <تصفح> وظیفه دادمشه. شه کدام کشورها کدام کشورها راجب توریسم تاوت میسپارن <تصفح> <تصفح> کدام کشورها کمک اقتصادی تاوت میسپارن در مورد افغانستان و هیئت افغانستان هم تایی همی دو سالی که از حاکمیت وعدت ملی میگذاره گزارش خوری کنم میته ده جلسه آن فیصله نمیشه ای تو نمیشه که ما در تروریسم مبارزه میکنیم ما انکس نی وظیفه دادم که کی کار اقتصادی میکنه کی کار امنیتی میکنه و به جلسه بعدی از کار امنیتی خود باید گزارش داده البته معلوماتی که مدارم از دوستایی که پرسان کردیم برای پاکستان برای ایران برای پاکستان و ایران و عربستان سعودی وظیفه دادم شد زیادتر رای مسئله امنیتی را یعنی مبارزه با تورس نه <تصفح> بعضی کشورهای دیگه که دیگه هوسی شریک دارن هم منطقوی منطقی کمک اقتصادی و ترانزیتی وظیفه میشه ما دیگه جلسه نسبت به جلسه دیگه امیدوارم با خاطر از اینکه بر که اینها اشتراک میکنن به همین کشور 14 کشور گفتم 31 نهاد دیگه از دنیا و از هموو کورای اشتراک میکنن و نمائنده سارک هم دې کشور دې نشست اشتراکدار مې شخصا هم امید وسم بله سیدی سابدی ترڅنګ په نوی د افغانستان سفیر وای چې تما د یاد کانفرنس کې د تورزم سره د مبارزه ستراتیژي هم تصویب شي چې دغه استراتژی په اړه باندې په پنځمه که کې هم چې په اسلام آباد کې ترسره شو په دې اړه باندې خبرې اترې شوې وي دغه استراتیژي تصویب ستاسو په نظر باندې تر کومه ده پورې کېدلی شي تورزم په وړاندې لپاره ببینید اون که شهید محمد عبدالی سفیر افغانستان در دهلی گفت جلسه پنجم که بود ایتو فیصله شده بود که کشورها مکلف هستند که علیه توریسم مبارزه کنند اعضای قلب اوسیا تعهد میکنن که مبارزه میکنیم یعنی اصطلاح آمیانه اگر بگم بسیار عام بود حال وظیفه دادم که پاکستان به فلانی به فلانی تعهد میکنن تعهد میکنن که ای کار انجام میدیم فلان کشور و فلان کشور تعهد میکنن که یعنی وظایف مشخص میشه و بنان گزارش هم گرفتم تفاوت چی است اجندایی یعنی اجندا هست دا په وجهی سپورټ کوي او کومه دان سلامات اوسېب خیراله څنګه ستاسو سم خپلون تاسو د اسیا د له هوادونو د خپل مکم نوسته تر کومه ځوره تاسو هم ورته خوشباره یاست چې مخکې دوستان ورته اشاره وکړه چې د شتا حکومت قوي ډیپلوماسې او کوم بهرانه سیاسته چې افغانستان اوس پسې مکیلوبوي د دې کارندوي کې چې افغانستان بووت و اني هغه څه چې غوړي د دول ناسونه ایت الله سکرې هغه تاسو سره پایده کوي تاسو تر کومه ځوره د دغه څنګه نوسته موافق یاست مننه تاسو ته د میزبانی راتسې دی د وکیل صاحب ته خپل احترامات لکه له وړاندې کوم ناشن د ټولو نیوز له دن کوو ور دن کوو ته مننه سره سیدی صاحب یې مخکې کومه ناشسته سره هغه راځي یو د شفایتي ناشته سره موږ تاسو ور درته هڅ کوم چې ما لی کارونه سو یا ټول له تاوت ورکاو سمګه بعد د توريزم په مقابل کې باید د یوه د کو خو ټولې قصې تشریفاتي وز دا اړه دا نظر مخکوناسته دا نوسته فرق لریله څنګه سي دي سب السلام علیکم علما چمو ګلرو پدې کې هر دولت حق دولتونو ته څه هوغي تورزم کې مستقیم رول لري یا حمایکایي یا له هغه جنه دوی حمایکایي ګی راځي په بل دولت باندې مثال لپاره افغانستان د نور اسلام مرزونه دی باندې دا تورزم حمایکایي ګیا او امکانات برابر دي چې تر سوراشي دلته خپل احزاب تزان روسیاګه توري استفيهي وکي نو پور اساس باندې دا ورته نظر نور نسته خوشبيني ده د فرق ددسه درته دا به هر دولت خپل وظیفور کول کیږي او دا واضیه معلومه خبره ده س توريزم چی ته <متحدث> حمایت اهمیت کیږي او نه تنه سه د سیمه هوا دونو لپاره یو غټ ستونزه مشکل ده در هر کس خپل دولت هم موږ وتا چې ولیدل ستونزي مشکلات جوړ کړی دي سلام څخه څنګه یې سب تر تاسو سره ګرځم اقدمین دول کله و خپل وروسته به همز مخ پرونه دوام لري پتار اعلانسته چې تر کومه ځا پر هغه د باور او اعتماد په ځا چې باید شتون ول لري هغه تر کومه ځا پر شتون لري پاکستاني نور هوادون تکلچلې دي د دوی تعهد د لپاره اسپال کېږي چې دوی توريزم پر وړاندې مبارزه وکړي اما کله چې درنن پر دوی په دې باندې قناعت نه دی کړی چې دوی توريزم پالي دوی توريزم یا د ډول تخفل تر اډي ورکړي ځای ورکړي او ته ملوي نو بیا څه ډول ممکنه ده چې دوی د دې پر وړاندې چې تورن پر وړاندې مبارزه وکړي دا تعهد د دغه ناسره لګونوالو سره ترسره کړی ګوري یو فرق ممخکږي بلسه دوی هم د دغه توريزم خکار سوی دي یو موضوع بل موضوع دا د سدمګ د دولت د خارجه سیاست حکومت د نظر مخک دولت کی اوز ملي وحدت حکومت فرق لري په ځین شکل باندې رئیس جمهور 500 سولې باندې ځین شکل کومګ 16 غوړمند د 16 څخه هغه کې د همسایگانو څخه مستقیم کومګ غوړا ودا سه مداخله ونې کنه واځي هغه توک سپ د مسالې کې ګوتی او یا حیواناتو هغوی ته ان پکلا کړه ترګندونه وکړلې دلته بل مسله کته سدللی چې وخت مخک د چین هم په باندې یو کس موږ غواړو د مشکل د افغانستان او د پاکستان ترمنځ ده پدې کې موږ منجګریو او په داخل کې موږ هم کړی تر څو پر دغه فضا سه د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د کنګلسې ده دغه کې موږ یو څو کارو تر څو پوري د همغنګي راولونو مهمه خبره د عدالت دادسه د نړۍ د آسیا زړه هیوادونه په کې مثال چین د لکه سعودي عربستان د د ډیټا سیر بلې په دغه همسایې هیوادونو باندې کدوې واقعیت سره په دغه هیوادونو باندې سې غوي چې ټوریزم ترپکیږي حمايکېږي پوګي باندې فشار راوړي تما د واځي خبره ده د اقتصادي لحاظه د نورو سیاسي هغه کوم اهداف سره مشترک ګولري دغه هغه فشار پدې باندې په با مثبت تاثیر ولری او کومودان سلام تاسو یې شاته یو موضوع چې موږ صد ته اشاره هم شوې ده په اوس کې ویل کېږي چې پاکستان په دله ته کېدې څو دولوت وانيږي دلته شته د لوټه په لور ته چې د افغان حکومت پر وړاندې جنگي یو سیمهیز مشروعیت ورته وایي چې د بلګ په ډول سره اشاره کېږي چې د ایران روسي چین او د پاکستان ناستج به غیر د څخه چې د افغانستان د حکومت استاده په کې کارون وکړي دغه ناست ویل کېږي د کارندوي کې وکړه چې پاکستان په دې تپو تلاش کې وې ګې شي طالبان د پردې نوي مشروعیت ګرځېز مشروعیت پدته کې وڅېګر ټول ممکن ده چې به دې امده ډالر ټاپه وړاندې دی وې درې کې او تعهدات وسپوري ګورې موږ یا شهید نو کوزه پاکستان د پاکستان سياسيون او مخصوصن د دوی استخبارات په سیمه کې ډېر قوی دي ځنه ورنځلې سم موږ ضعیف یو موږ یو جنگ زپلې واديو تقریبا سلور ده په جنگ کې د موږ غا سيستم دی نظام د وکمکو ورک تخریب څوبل تل سره جوړس د ستونځي په منځ کې دا که زه وان چې پاکستان سياسيون لمغ نادر قوی دي د په دې مننه چې منګه ضعیف یو منګه ماشالله په دیار له سکالو کله تاته سفرم شروع کړو اوس ډیر ترقی کړی لور تللیو خو د خارجیان له کومکنه د پاکستان سياسيونو ډیر ښه غټه اخيسته همشه ک امریکا ورته مرسته کوي او کنن سبب منګه ګورزی چینل ته غوړی سرمایې گذری کی ګورزی پاکستان د دله پرځ د چین سرماي دي گزاري هم راجب کي پدسر رقم 2 خپل اړيکي کيکړي او پدسر رقم د مناسبت خسي وي چې ته ویژه موفسي وي وی د نور رسولتون چينایان تر کړسي وي چې دوی واري نور هم سرماي گزاري وکي راځو د پېره پېشلې د دې تاسو ته تا ځواب درکم دلته خو د دې دغه نصیب اقلا سیدی سبخه معلومات راکې یو څه زغوارم پکې زیات کوم پدې کې چې دوه ویلې ټولې وادو ته وظیفه او مشخص کیږي او مسارل کیږي کی کی او ورڅوک به پدې باندې اول خوده ته تا منګ تاسو زیږو چې خپل د چین او د عربستان موجودیت پدې کې جلسې کې او لټوله مهمه نن سبا د منګر سیاسي خارجي سیاست په قبول کې صحه موافقت څه زپو ستراتیژیک وینمو خلک همونی دی ډاکټر سفغلی ستراتیژي څه ده دی کې من پاکستان سره کلچې مذاکرې کو په دیبانې او تضمین ته غواړو چې دغه تضمین په دغه ناسکه چې سیدی سورتلار ساید چاته وظیفه مشخص کیږي کی دا هم په کې زیاته زیاته سوی ده چې پاکستان زه هر ځمن افغانستان کې کی د دې تایید په روسي او لوچین نه منګه اخلو روسیا او چین هم پکې هکلي او د دوی تایید او غوړه ضروري ګورئ چې سی دا سیاسي سیاست په باور او د اعتماد خبرو کړه د خپل یو مثبت قدم دا باور باور لاسرسته کېدوته او یقین پیدا کولته چې دلته به आवाज د پاکستان افغانستان ترمن ځمنل نی لیکه وخت چې ویله چې وخت چې اسې تشریفات مجالس به په پډیر مجلسو کې یو خبر بانه سودی بې لفظي شخړې وکړي به ونل مجلس نو تل لږه نتیجه نو معلومه پدغه فرانسکي کیګي کی دغه چې کی به هم یو قوی وعده د دو دوښمنو تضمین کوي یو سرپوري بې ولادي او بل دغه فالاپ کیګي هم او بل خبر سپدي جلسې کې څه تګځپورت زده خبرې هم خو به دښمنو حاصل کېږي چې هغه تعهد ستدل تکي چې مبارزه کوو د غیاساس د غو غی بنیاد دغه مشکل د لمنځه که چې هم کاریونه کړه د دې تو sanctions یا تاذیرات هم وځکیږي او د دې متضمن به بیا چیني او یا روسي سې د څه په دې د آسیای د زړه په یو د خپل روسیا مستقیم اشتراک نه لري خو موږ تاسو په دې قزاق، سنګر، قرغستان، وزبکستان، تاجکستان دا غي وایې د څه په دې کې روسیا هکله او په دې کې غا ده او بل موضوع څه په دې کې ما ته خپلې خوشباوري منصره کوي دلته افغانستان له د افغانستان استخباراتي دوسیه سره زی او هغه ثبوتونه به ملته ودانې کیږي چې په دغه ډیر سره کولو کې هغه تخریب څه طالبانو منصره وره ده د دې پساس مڼتي د ثبوت سره پاکستان ته ورند کیږي او په دې کې د پارسندستانم دا کوربه خپل نه اندره مودې ده په دې کې د فشار چانسونه ډیر زیات او هم مرکز هېڅ ویل چې هڅه او ولدا دې پاکستان لري دغه هڅه کېتل چې دغه ناس هم ډیره ضعیف کار شي ډیر ضعیف استازي ده ته پاکستان واسټوی کله چې پاکستان په لومړی سر کې دته متحد ونه اوسيږي او هڅه دې د سیاسي د لوباولو تر سره کې بیا چې له موږ تاسو کولای جوړې د عمره یا بخښبينه اوسې ما تاسو په سر کومه جدید د سیاستون او استخبارات چان ډیر قوی دي خو د پدې مننه چې مونږ د دې قوت تر سر فوګورو د ښه ته مونږ ګورو الحمدلله مونږ په حکومت کې سي ا خارجي سیاستونو ډیر قوی سی او ډیر قوی ستراتيژيګانو سره زو بیا وایمه پاکستان هیڅ وخت نه وایي چې افغانستان آرام او ایران هیڅ وخت نه وایي چې افغانستان آرام ده واځي خبره د دې مونږ سرګنې سپټولای خو تر رقم مونږ استفاده وکړل خپل قدرتنه ته موږ سره نن سابه یو خبر قدرت د امریکا قدرت موږ سره اوولدين تاسو مطمینه اوسئ چې گاونډي وادونه ټول یوازې ایران پاکستان دین رنجودي او دی غوړې د قوت تختیب کیږي امریکایي اساکر افغانستان اوسي او افغانستان بیا یو ضعیف افغانستان اوسو دی غوړې حتی کړي امریکایي قوه اوسي افغانستان نورغه ضعیف افغانستان نه د سې افغانستان ټانکونو تیاری به خلق پرځکې او بیا په ایران او پاکستان په پا دوه جایه ختسیږي دا اطمینان منګلرو منګ باید خپل سیستم خپل نظام خپل ځوانانو خپل متفکرینو باید باور ولرو چې ا موږ دغه متفکرین په یو خې ستراتیژي سره د جلسو ته مخکې کی <تصفح> او مشرک کله سلام تاسو سره سه سید صاحب یو موضوع چې بهراني سیاست د پیورتیا په اړه باندې بحث وشتا او حکومت د سیاسي سیاست او د لاسی نړیواله بهراني سیاست چې هغه بريالي سیاست, سیاست د پیسمه کی اما د سیمه هوادو نو د خپل منځي ستونزې د دوی ترمنځ حکومت سیاسي سیاستونه چې نن ورځ لوبي کې هغه ته پکاتو سره تر کومه ځپل وابه حکومت وروڼه گیتاړه دروس مديريات کلی شي هندستان پاکستان هميشه ویلي دي چې تر څو د کشمیر موضوع حل نشي په افغانستان کې سولانه راځي او هڅه دغه کوي چې یو ډول هندستان ته وکی کته په افغانستان کې خلاص لاس لري ز په کشمیر کې هم دومره امکانات لرم دا موضوع استاد پانه سمره مهم دی او افغان حکومت دشته امکانات یادشتره بهرني سیاست کو اصله بده وکول شي مديريات کلی بدون یې چې ما يا اپوزيشن بشیم يا منتقدي دولت بشیم ما هم یک روزی دیپلمات بودم ولی سیاست میفهمیم سیاست خارجی افغانستان خیلی و جا افتاده و خیلی معقولیت داره در سطح منطقه برای سیاستی یعنی ما هم از نگاه جیوپولیتیک هم از نگاه جیو اکنومیک یعنی سیاست اقتصادی خارجی ما میفهمیم، جیو اکنومیک خارجی ما جیوپولیتیکی خارجی ما بسیار معقولیت داره همیز اواملی سیاست خارجی افغانستان است به همکاری های کشورهایی که همکار هستند که پاکستان حالا در سطح جهان تحت فشار است کشورهای دیگه حتی اهمی عربستان سعودی که تا دیروز توریست پروری میکرد حال میگه که من کنفرانس کشورهای اسلامی میگیرم و چی را میگیرم شما خبر دارین رئیس کشورهای اسلامی چی خاطر کرد استفا... سعودی میخواست برای سفر دکتر عبدالله جلسه بگیره کسی از استخبارات خواسته بود که جلسه را میگیری یا کمک احتیاط کنی یعنی زیاد به نفع افغانستان نباشه مه. فشار وارد شد مجبور شد استفا کنه جلسه به سعودی دایر نشد چون در جلسه یک کمکی گپای منفی بود مه. یعنی دایر نشد در سعودی بس دوم سیاست خارجی ما پشتیبانی دار چی است همین سیاست خارجی ما را امریکا پشتیبانی میکنه هند یک قدرت است در منطقه پشتیبانی میکنه مه. چین به نهوی؟ به نوع پشتیبانی میکنه کشورهای منطقه مجبورن پشتیبانی کنن اگر سیاست داخلی ما اونقدر زبون و خ... عفه میخوایم. زبون و خراب نمی افغانستان از بوران نجات سید تا زر تا اگر زما خبر بندون و د و ولا وقفه رستبی هم ز مخبرونه دوام بیا هم, هم خراغ لاست سیدای بهرن سیاست پړبان تاسو اشاره درلو د سیدی صاحب اما په اوس کې د دې دغه لوی قدرتونو ترمنس کوم سیاستونو چې نن لوبيږي د دې دغه سیاستونو ترمنس تر کومه ځوره افغانستان کولای شي خپلې ګټ یا غلطه دوی ون غړي او د خپل غټ پر اساس باندې د هوادونو سره د کچرت معاملات تر سره کېږي معاملې در سیاست خارجی افغانستان هالا د این جفتاله ک افغانستان حق است <applause> اونچی راک میګه دروغ نيست ای بسیار کفایت میکنه به ما اما درست است کی، اما با چی میگم متاسف هستم جگر خون هستم اگر سیاست داخلی ما به همی خروبی نمی بود به همی بی نمیبود نمی بود بیشتر گفته نمیتونم ما خیلی حال دست آورد می داشتیم یک دوم شما میدونید که پاکستان میخواست غیر مستقیم می جلسه رو به نوع کنه من وقتی که او عبدالباسط های کمشنر خود را میکرد نه سفیر های کمشنری خود رای میکرد به جلسه ایران هم کار میکرد چین هم کار میکرد ام. هندستان چی کرد حکومت افغانستان فورا حکومت افغانستان ابلاغی داد ابلاغی داد که این دی ای جلسه ما در سطح وزیر خارجه و مینی سیاسی کم نمیپذیریم هندستان ام. گفت ما میزبان هستیم هر کس را کلینر و دریور پذیرفته نمیتونیم برند پاکستان فورا بلوکی داد که سرتا جیز. جیز پاکستان وزارت خارجه نداره ام. وزیر خارجه عملا وزیر خارجه است یعنی وزیر خارجه پاکستان او اشتراک میکنه از ایران همچنین چنین از چین هم چنین بنابراین در جلسه دستاورد طب. میشه من من نمیگم که همه یک شبه حل میشه حداقل ده این جلسه یک میدان صاف میشه سپرده میشه که فلانی کاره بکنه طب. فلانی کاره حداقل تا یک سال دیگه گذار همه کی در همین جلسه سیاست افغانستان پشتیبانی میشه و افغانستان فراموش نکنی شما افغانستان در اجندای قلب اوسیا گرفته میشه که بحثی ما روی افغانستان است بالی. افغانستان حالا در سارک فعال است در شانکای فعال است در ایکو فعال است در کنفرانس کشورهای اسلامی فعال است در کشورهای قلب اوسیا فعال است قنیمت است اما اګ اکه سیاست داخلي مو مې کومه ښه نه ده سې دې سې په دې ټول ټاپکاتو سره داسې انګرل کېده چې د دې امکانات شته چې پاکستان هم دغه نوسته تحریم کړي لکه څنګه چې په تیرو کې څارک همدارو افغانستان، هند او بوتان او بنگلاديش تحریم کړي داسې کېږي بوم هڅه دې وکړي اما نن څه د دې باور سکي چې پاکستان هم له وله ایته څو په داسې کې ګډون وکړي پاکستان و نو هغه سیاست خوب میفهمم میفهمم چې ترکیه باید از کډوتای چې په ترکیه میشو ترکیه قبلی نیست که افغانستان پهلو بده یادتان باشه یعنی ترکیه است که به طرف افغانستان میایه قوت هند را میدانه تغییری که در سیاست سعودی ها آمده در منطقه او پاکستان میدانه حال پاکستان میفهمه چی میکنه به جلسه تعود می میسپاره و تلاش میکنه که ما افغانستان اشتی بیتید <applause> ما رو در یک میز بیارید حتی تلاش میکنه بیوز. من شما شاهد باشین که پاکستان تعهدات بسیار میسپاره و تا جایی که امکان داشته باشه تا جایی که, شای که شاید کوشش کنه ظاهران خو میسپاره اما من یک چیزی به شما باز تکرار میکنم این جلسه به نفع افغانستان است همین که اجندا افغانستان است بحث افغانستان است رئیس جمهور افغانستان اشتراک میکنه نراندمودی اونجا اشتراک میکنه حالا یک سردی اعظم هند نیست نماینده 2000 اقلت نکردم 200 از دو میلیارد تقریبا دیگه نفوس است در دنیا در سطح جهان مطرح است بله. بازم یک چیز دیگه میگم سی و چل نهاد که اشتراک میکنن شما ای تو فکر نکنید که اینا ازی کشورهای چارده است نی از امریکا و از اروپا بله. از روسیه نهادهای دیگری هم اشتراک میکنند هم نهادهای ناظر هم نادای خبر رسانو تصمیم گیرونه oh, سلام تاسو سکور اومدان سید ایسب یو شایسان ایسب چې د ورته اشاره کې چې د پاکستان پاکستانیایي اړ په پا دناست کې ګډون کوي او د پاکستان برهني چارو وزارت وایي دی چې په هین کې پاسیازل کانفرنس کې د پاکستان ګډون په نړیوالو ته یو قوی پیغام واستوي چې دای و پخپل غونډي وه د افغانستان کې د سویل او صوبات د ملاتار په خاطر باندې ان هندستان ته هم دوی سفر کوي او په هندستان کې هم دوی په دغه ناست کې ګډون کوي دغه موست پسونه کومځا پر پاکستان دالت بیا هم د ډېر زیات زیرکتیات څخه غواړي غاټه واخلي او په دغه کانفرنس کې بیا هم هغه څه غواړي تر لاسکړي هغه ګوري موږ تاسو ک چې مخکې موږ غورو په د څوارلسو پنځه لوفقونو کې پاکستان ان هرات څخه خپل ځلو روښتي د لکه هغه او خه هغه فحره طریقې سوې د خپل هدف ته ځان را سوالي د کوشش به باندې کړی د 17 رقم افغانستان ته دا غو خبر ګاپار کې چې رقم افغانان د خبرې خو اوس هغه په خنۍ هغه سياري خارجی سیاست او فرق کړی دا اوس دای نسی کولای اوس د تاسو خپل وورې د سدوی اول غختل سي او ضيفه څوک او د غونډه داسي او ضيفوخي خودسه د افغانستان یا د هند دولت په بادي خاتي اعلان یې ورکړل سموګه قوی خلک به درشل تل وزیر خارجه نه یالموینه خارجه نه به کار کسانې نو اوس دوی هم په دو په یدلسه دلته حغا ناظرین سه د نورو دولتونو په غونډه کې غډون کوي هغه هم په دغه کې یعنی مستقیم رول لري کولای شي سه د تفکیکو کې په واقعیت څوک تورست انونه اوسه حمایت کوي <applause> څوک د تورستان <applause> <applause> لپاره همکاری کې اوڅوک نغواړي چې په دغه ونده کې هم یو رقم باندې ځرکتیا باندې ځانوباسي او ځان ته یو لاره پیدا کړي تر څو پوري هم جهان یو تزان ملمدګي او هم ځان تر سره شي وپړي راي نوسته کې داسنه تر سره شي چې ټوک ترز هم حالاتار کوي چې ځای ورکړي او تر نن پوري څوک دغه تمویلوي هم د پاکستان د خوانه چارواکو نظر به دغه و, و چې هم دغه ډاله ټاپله چينني په سیمه کې ستونزې راมายست کړي پاکستان به د خپل لاند مهاله ګټه لپاره هم یاش نور هوازون د خپل اوږهاله ګټه لپاره دغه ډاله تکړه دا موضوع ستاسو په ترکمه ځا پورې بددي کړندو یوه چې هغه هواډونه چې تورزم په رامنستکی دوه کې دوی لاست لرلو دی هم امکانات ورته برابر کړی وو هغه به په هم د پاکستان د ملت طرز خبره کوي ګوري عدالت خو تبه هغه نور هواډونه هم س د پردې شاته په تورزم په تشویق کی د دو دوی په حمایت کی د دو دوی په همکارۍ باندې دوی حکومتونو باندې سره یې جتصید یادي ترنه د پاکستان هم ال تعالی سند ستنه د پاکستان ضروري سی کی صدور تورست پر نظر په د اقتصادي وضعیت خپل باندې صدوي کولای شي دمر تورستان حمایت کی په نورغه کتاب باندې پر دې شاته نور دولتونه همسته خو دلته خبره ده د سه په دوه غونډه کې به هغه اشخاص یې هغه دولتونه سه مثال په دې کې مستقیم رول دی حقوقي به موازی معلوم شي او د پاکستان هغه کوم غوختنه سره دلته ده یا کومره تبن پاکستان کوشش په دې باندې کېسه د د موږ غنرات اګه کوزه که راي څو وخت هم د ماشليت په غاره باندې داخلي خوب بده باندې او مرکو دوه کو نه کوي یته هو څنګه سپورې چې هڅه کوم دي دي یانه د هڅه وخت دوی دغه مسولیت په غاره په داخلي سره کته سی ګوري په دونه نشي چې دوی وایي س نه دلته نعمت کې در حال احساس موږ تاسو ګوروس د اول د طالبان او د دوی قرارګاوي د دوی مرکزونه د دوی حمایت لکم جن کیږي چې اتاده دوی اغه مثال د کوټه شورا چیرته د مثال د بهبور شورا چیرته یا دوی رهبری چیرته څوک یې مګ د مرکو دوه تو باندې نه پټي اندا جهانیان د ټول معلوماته خو تابن پاکستان د خپل سیاسي او د خپل خارجي سیاست خاطر باندې او د خپلو غټو خاطر باندې د مسؤلیت په غاړه باندې اخلي خو د د تعود به کئ سموږه د همغاری باندې دوی وګوري چې د د مسؤلیت په غاړه نه اخلي او خپل فشارونه هم چې دوی باندې وځای کیږي دوی بیا هم سعید کوي چې دوی نور ملاتړ هیوادو نه ځان تر پای ته پیدا کوي مثلا د اسامه بن لادن او القاعده لا غیر Taliban او د مشر محمد عمر او Taliban د بل مشر او القاعده د داغینه وروسته د غټو له دې کړنه چې چې طالبان <سؤال> یادي تورزم یادي تورستانو زاله په ټنزاینا ټول <سؤال> پاکستان کې دي اما بیا هم هغه ډیر اکتیات چې جدید سیاستونه کې پاکستان ګټه خو یم د نوو رهوادونو پښتبانی د ترکمن زپل <سؤال> دې کارندوي کې چې پاکستان بیا هم د پاکستان څخه حق نه دی ورکړی تورزم دوی پالي ګوره اوس په دې کې هر څومره دوی ځان یو خوبلی خواته کې هر څومره ډیر اکتیاو کې دلته واځه معلومه خبره ده اوسامه بن لادن چیرته حکومت یې چې څا ساته او چیرته و ځل سو مثال یبده چې طالبانو مشه مشير، دوړ مشران چیرته و ځل څاو وزل دا واځي خبره معلومه خبره ده هیڅ حکم نشي کوي ټول نړیوال ته معلومه خبره ده خود د پاکستان لپارهم دا اوس دغه چې په دغه غونډه کې کولای شي ځکه لدن دوی دفاع نشي کولی دا واځي خبره ده معلومه د ټول نړیوالو ولیدل د تورستانو رهبرانو دلته حمایت کېدل د توسیدل او عمل ته دوی وزل سول نو دوی هیڅ هغه نشي کوي د 10% شاته څوک دوی اوس هم د تشویقي استاسې هغه حغه معلومه خبر درسه هغه دولتونو سره اوس هم په افغانستان په جنگ کې د پاکستان په لوپار غټه دی د یو لوپار خپل غټ په نظر کې سي ته بند پردي شاده خپل کوشش او زړکتیا وکي خو اوس د افغانستان هغه خارجي سیاست په خو او اوس د فرق کوي انشاء الله د پوځي توګه کڅنګ سره جمهور ګور مخکې موږ په ډیر وسګلونې کې تقریبا لشه نووسه نزيته د مثال رئیس جمهور ورغېده افغانستان رئیس جمهور خان رئیس جمهور احمد کارزای ورغې لغوي سر نوستي وکړل ګور بیا هم خو خپل اهداف مقطرانکل ان اده خبره لکه ګډه غونډه هڅه مغالات کړو خو اوس هغه خارجي سیاست د موږ په خونه او اوس تغییر کړی ده ایکاش د موږ داخلي سیاست هم همداسا روان وي نو موږ بلدغه مشکلات اوس لکه دغه اوس کوم مشکلات د موږ په داخلي کې لږ مشکلات نه به موږ داسره زاسته سلامت وسه خدمتونه کلهنده وقفه لرو خو سره به همز مخبرونه دوام دري بیا هم خارغلاست والا چې سپ د د 8590 سره تفاوتونه باندې بحث وشو چې دغه نسبته 8590 سره ډېر تفاوت لري اما د دې تفاوتونو ته پاتسان کې د دې غونډه کربټوب هم د هېند دولت کوي چې هغه به هم په ستراتیژیک لحاظ د پاکستان د لوري د امنیت کوو سره مخ دی دغه موضوع تر کومه ځوره بیا هم د افغانستان لپاره یو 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 مثبت ګام کېدل شي او یا هم د افغانستان لپاره دا چې یو بالا کېدل شي افغانستان دې څه هم ښه د ګټه تہ کړي یو د دغه نوسته ګرونوالو توخه چې پاکستان په تیرو درې لسو اقلم دغه تیرو دیال لسو لس کونکو کمشې ترون پخواندي د دې په ځان مبارزه و کی بلکې د طيب امولاتاری تر سره کړ او ګورې منګه لکه چې خپل په خپل ځان باندې نو امید سوي یا ود ګمانه سوي ډېر دې دي خبرې باندې منګه ارده قا تاوی ګره تاوی ګاو بیا د پاکستان فصلاقت باندې پاکستان پمکری باندې بار بار غګي ګو چې هر څوره منګه مثبت مسایل ته فکر وکم بیا منفي اړه پکې ده دا مأمشه ویلي دي چې پاکستان باندې منګول اعتبار وکړي پاکستان ولې د افغانستان خوغه دی هغه خونهغه دی ار مملکت خپل ملي یوګار ته کار کوي دا به منګو فکر ته باید وای چې منګه د څوک سوې استفاداو نګي و زمونږو تنظیمه چې په پاکستان کې دا والی ټولو وایي پاکستان د پجنګا چاول پاکستان څخه افغانستان ته د مجاهدین دغه د جنګونو دای د پاکستان پاکستان خبر شې ته منګه تاسو څوک چې ځان څاکو چې وایچو دا چې منګه خپل څونه لاقل نه کار اخلو منګه رهبرانو باید دسینوې کړي چې ګواکې پاکستان ورته ویلې مو تاسو خپل منځو کې جنګو کې دوی باید نوې کړي خو دغه تغییر لطفاً منګه تاسو باید ډیر دقیق متوجه اوسو ډیر باید دقیق متوجه شئ څوارلسمخه افغانان تشه او هتا کلمخيت شه او دوک کلمخيت شه او ووز شه د افغانان افغانان لکه سيدي صاحب مرته ویل یو شهر افغانستاني سيدي صاحب مرته شهر افغانستاني خپل هویا ته نن سبابه جهان کې خلقو ته ثابت کړي د افغانان فشار د نن ورځ امریکا په پاکستان باندې انتقاد غوتل نيسي دغه خبره نيسي امریکا غواکې دغه لاس کلمخه متوجه نه او پاکستان سره کومه کومه نه وکړي ساکاله ته متوجه شي امريکانه سیاسيته نو تغییر کوي کله چې د پاکستان لمړی د امریکای دیني ولا څه سره ټيليفوني تماس نيسي هغه کوم چې سرګندونه چې دوی راوته دوی پاکستان ته داسې یو هیواد نو مخلي چې هغه نه د دې په ځای چې تورزم پرونه مبارزه لپاره کار کړي دوی همشې تورزم په پا پاللو کې کار کړي دي اما فشار نه بلکې دوی طبيع هم د امتیاز ور کوله پټکی د امریکا و نړيوال نه اسي نه ده د پاکستان د افغان د امریکای سیاست په څو وخت د غېرنګي د امریکای تصمیمگیريګان د ده... نظام او د سیسټم تاسو میم تاسو میم ګیریدا رئیس جمهور اسه نه دلته چې منغو تاسو فکر کوو هرشي فرق لري یو د افغانانستان سیسټم د رئیس جمهور عامه تام صلاحيت لري په خاريج سياست کې زی اول تخل نظر راندي کې یو د امریکای اخر خبرې س ډونالد ټرمپ کمپاین کې کړې د کمپاین خبرې توقعات په ورو فرق لري د کمپاین کې ډېرې مرخي خبرې افغانانستانه سکم کړې وي کمپاین کار څوک یو ځای خلکو رائے راتولې کړې امه کوم چې د کمپاین اکلې دی وګټه د پاکستان د لمر ویزې سره کوم سره ګڼه شوی دی دکه <applause> بیا غبی د څه کار اندی کې وایم ډونالد ترامپ یی د ځبه پاکستان ته داسې کلک جواب ورکوم او دا فشار په پرولم چې دا کارونه کومه کلک کامیاب وسه زکتي نظام فاتو شوی او د هوادی پاکستان نظام تر تاسمی نیول شوی ده پاکستان په مقابل کې تصمیم وخت نیول شوی ډونالد ترامپز مجبوریت خپل نظام سیاست امریکایی ګوري ز تاسو خبرو کومه ده د رایا خبر چې مثلا د یو سړي نه وکیل کی کنه زه یو وکیل یم زرازم زه د غلطناسو خبرې کوم زه خپل نظر وایم زه یو شخص یم زه نظام ته تابع نه یم زه خپل تدير وکیل سیمان نه خپل نظام ته تخریبی خپل حکومت خپل نظام ډیر غلط انتقادونه پی کوي پا دا ما ګم پامریکای کې د خبرنار دا کلاتېپا امریکای کې په سناکې د 2 پراوبې بې ملال کمیټې کې د پاکستان په ځد باندې هغه خبر ووسه چې منګه ووس په یګو چې پاکستان د تروریزم طرفدار ده او دې تمویلې او منګه کومکونه په بیجارت هغه خبر چې ما ته خبر پرځمکه واسمر فرق دی البته د یو سناتور خبره نه و چې لکه د има خبرته دی لیر اشاره یو خبره ده خلاص البته د سیستم او د نظام خبره ده هغه تصميم چې البته ونی ولس داسنو دا امریکایي خپل ځان ی ویل دا د منګ د جمهور مافقهات او چې امریکا په دې متعيق نه کړ یو مملکت په دې متعيقن سي یو برقدرت په دې متعيقن سي چې باید په پاکستان فشار راوړي دا ډیر لږ کاله مخکې موږ د دې فشار نو لیدل نن رسیدا فشار څرګنده او د دوړو ملمنو اشاره کړې په تایید مو ویلې په زمينه کې دوړو د داخلي سیاست ته اشاره کړم په اول د خبرو کې ویلې ک دا خللی سیاست کې منګه وحدت ملی حکومت نه و جوړ کده نو مې یواز مې من نه دراس ډاکټر صاحب عبد الله کسد رازم ام چې هغه مې من نه ده د وحدت ملی څزا وایم دی ډاکټر صاحب عبد الله مقام سره مې غرض نشته تقسیم دي قدرت د هغه جنایتو چې ډاکټر غنی ډاکټر عبد الله د افغانستان په ولسه وکه دا جنایت مطلق جنایت یو دواله خبر اوسه کابل څوک په دې حکومت کې د زیدوکاله باد به موږ انتخاب کړو کبیہ وحدت ملی حکومت جوړیږي تقسیم دي قدرت دغه په هری له کدانن څه دا بیا تکراروي په سیاست خارجی کې په دې موږ کامیاب یو څه مغه شخص خپل په یي تصمیم پیګه مداخله نشته دا باید موږ ډیر دقیق اوسو په دې لپاره موږ سیاست خارجی کامیابې سیاست داخلي کې ناکام وي دې ته باید متوجه دې ته باید متوجي خصوصا نن ورځ افغانستان امریکا او جهان متایقتن کړی دا څه پاکستان باندې فشار دی بل خبر چې نن سبا ډیره ګرمه ده افغانستان په حالاتو کې نن سبا په ډاګه باندې روسیا او ایران Taliban ته تا کومه کې چې تاسو د داعش په مخالګه جوړیږي منګو بل دښمنم پیدا کړي د وزل ته د نور جنګونو نور خبرې کموي چې اوس ایران او د روسي دب هغه ده دې کې منغ باید ډېر دقیق وو وسوې حکومت باید ډېر دقیق وو وسوې دا کوم کونه باید سل په سل قطاسي او روسي او ایران ته دا حق ورنه کړی سي ته یو ځای پورې خبر هم دی د دې مذاکرات نه څو دی د منګ دي شورا امنیت مشورم سفر دلوده هم ایران ته هم روسي ته ما فقټ لس رغلې خصوص په سره تر اوسه بنسوی نه دي ازو مطمئن یم چې دغه د آسیا یو ادوناستکي دا موضوع ته سل په اشاره کیږي کی او د باندې با ډیر جدي خبر کیږي کی او مخصوصا عربستانه اشتراک ګوري موږ ملمنو ورته اشاره وکړه عربستان هم له پاکستان څخه ومني څه طالب تمویلنکي هغه د ستراتيژي او د ایدالوجي و تاخد اسپیډ ماناند چې قدرت مان هيواد به موږ ستراتیجی جو جوړي مکتوب ایديولوژي راکې او موږ به په ځان پليکو بیا به موږ پاکستان عربستان او عربستان ملامتو هغه ملامت دي موږ به ځان قوي وساتو نور د موږ هيواد د موږ مشانو دغه خلک متعيق نه کړي هم عربستان متعيق نه کړي ضرور بنو او به طالب مکتنه تربیه کړي نور به موږ طالب نه رالګي چې ته موږ طالبوی گیتا په زرډ کې به هم راکټ لګي هم انفجار کړي کورمضان سلامات او سې صاحب سید صاحب تاسو پاکستان کې په تشويې سید ډیپلوماټ پايسبان پاکستان لرې سیاستونو څخه مغلطه تاسو ډېر خبرې یاست او پاکستان چې په تا بحث کړي کله چې دوی د دې موضوع ته مشارکې ویچې دوی د افغانستان د سولې صباط په اړه باندې کړه ځکه چې ناس ته وی هاتو که په هین کې وی دوی خپل استاذ غلطه استوی په دې کې ګډون کوي امه په دپارټیټر دی شابه پاکستان سیاستونو کله چې موږ تاسو کتلې د غلطه د دې دپار د خپل استاذ ویل کې ناس ته وی چې د افغانستان سولې صباط سلامکاري وکړي بلکې څه ډول و کوانيږي دا پروسه نور هم سپوتل شو ترې دوه سول اخیر پاکستان روسهای دشوار را پش سر <مشار> میگذاره در سطح ملی و بین المللی تاشتیش از موم افتاده تاشتیش مولګه پیرو کی چون شما میدانی کی مې در کانفرنس تا تا توزیعات ورس تلند وخت په خلووب سید صاحب کله وخت ورس بیا هم زموخه روانه دوام دري بیا هم خارغلاست ولی میره باید سیست شما میدونید که همیتا کنفرانس های مستقل به اسیا برگزار میشه یک شبه برگزار نمیشه شش ماه پیش اجندایش روان میشه بس میشه حالا دو گپی لازم دیدم که بگویم به این کنفرانس پاکستان زور از مایی خود ولی هیچ نتانست من به سال گفتم شما میدونید که یک چار پنج ماه پیش جلسه سارگ بود بله چون نوبت پاکستان بود که در پاکستان دایر شد پاکستان میخواست که چین عضو دائمی کنه و خودش برای یک سال ریاست بگیره هند روزی نبود مجرد که هند تحریم کرد بعد از 48 ساعت هفت عض دیگه سارک تحریم کردن اه. پاکستان تنها موند گوش بگیرید تنها موند بنا تحریم شد یک دوم شش ماه پیش اجندای می قلب اوسیا رفت به پاکستان پاکستان با 14 کشوری که از تلاش کرد به هم اجنداری کرد که هند در کشمیر جنگ داره باید این جلسه در پنجاب دایر نشه امنیت نیست شما تحریم کنین از این جمله 14 کشور غیر از خود پاکستان هیچ کس به تحریم از این جلسه حاضر نشد مم. یعنی هیچ کس از این کشورها گفت نه ما اشتراک میکنیم اجندای تو غلط است میگه پس معلومات داخلی میگم بنان روزی گذشته که سرتاج عزیز اعلان کردن دیگر چی چاره ای اگر پاکستان نمی رفت نمی رفت سیزده کشور دیگه میرفتن بیشتر تجدید میشد. یعنی پاکستان با خاطری که ازی بیشتر رسوا و تجرید نشه تلاش تخریب خود کرد تلاش تخریب چون نتیجه نداد اگر مانند سار که این تاریم کرده بود به این کنفرانس به طرف داری پاکستان پنج کشور یا شش کشور تاریم میکرد کرد پاکستان اشتراک نمی هیچ ضرورت ده. حالا پاکستان ها رو تلاش میکنه که اعتماد افغانستان جلب کنه ای فراموش نکنین که خطی درشتی سیاست منافع است خطی درشت در سیاست منافع است بدون شک شما میدانید که در سیاست دوستی دائمی به دشمنی بله، دائمی نیست بله. اون که دائمی است منافع است پاکستان منافع خود میخواهه اما بعد از این فاکستان به باور می نتیجه رسیده که از راه شرارت پیشگی شاید ما به نتیجه نرسوم حالا شاید کوشش کنه که یک تفاهم منطقی کنه ده این تفاهم منطقی امتیاز بگیره ام. یعنی نه به شکل زور به هند آه. با ما از کشورهای دیگه با ما حتی ما تغییر سیاست سعودی رو بدون شک ما باور میم سعودی تورص پربر بوده هر کس می دونه حالا شما تغییر سیاست سعودی را میبینید اینها فشارها و ما امیدوار استم از خدا تقاضا داریم کی دستاندار کاران سیاست داخلی مون کمی بسری ننگ بیاین کرمضان سلام سیستانه سب وخت به کم پات ده همیشه ول چی افغانستان کی نیابتیج اجړه ده د پردوی جګړه ده د پردوی د گاټو د پاره جګړه ده امو خاص خاصه افغانستان دی هم ده افغانستان په دغه ورکس وزيګي اوس اندغه کومه قوی دیپلوماسې یا بهراني سیاست ته اشاره واشوله ی په دغه ناسو کی تر کومه ځپل افغانستان وک لشي نور د دغه بهرنوی او یپرده او جگړوخه افغانستان او غوري او دغه نیابتي جگړو په افغانستان کېشتونه لري او دغه لوی قدرتونو د زور آزموي مرکز افغانستانونه وسیک غوري دا تاریخ ثابته کړی ده چې تقریبا د څلور لسو جګونو سباوانستان کې څه ویلي د واځي خبره ده د صدلته د نړیوالو جنگونو یعنی دیوروي جنگ تامینسوي په افغانانو باندې قرباني دي موږ افغانان د ستروس پورې د موږ افغانان قرباني کیږي پیو نوم په بل نوم باندې پیو نوم باندې اب کتا شي وګوري دغه اوس د موږ په خپل حکومت کې یعنی تاسو وګورئ دلته لیوخونه د موږ ملي پولیس د مثال د موږ ملي اردو د پتان کې د مثال محلي پولیس کې را ایجاد سوال به صالح هغه قومي جنگونه هغه منطقوي جنگونه هکلي والی جنگونه من سره وصل یعنی دا تابن د جنگ خرجان یعنی هغه کسانو چې مخکې له کسانو سره وایي اني ابي جنگونه دي اني ابي جنگونه وازیه معلومه خبره ده چې په وقته کې ماغه جنگونه اوس هم ماغه جنگونه دي او کوشش دوي ده دو چې د جنگ په افغانستان کې اوسه دي د شخصي ګټو په خاطر بده د دې موږ رهبران سره کوم کولای شي دغه وخت نه استفاده وکړي چې تر څو پورې نړیوالت قنات ورک او نړیوالت وایسمو لکه څنګه چې دوی په جار باندې وایسمو در پیګو چې دغه جنگونه د افغانانو جنگ نه ده دا تعمیل شوی د افغانانو باندې قرباني بې رضا یاته من کوم د لندوال سلام شه دا به یو هیڅ نقطه سیدی ساب شراک په دغه مودت کې پاکستان کوشش وکړي چې دا خپل د سار کې وادو سر خبري وکړي چې د متعيقنه کې دایمنه بدبختی د ګورې څخه منګه سفیرانو دا کار نه د کړې تر څو پوري ا دې لپاره چې بیا دغه وحدت ملي حکومت قدرت تقسیم شوی بې رضا یاته من کوم سلامات وسه سلطان تشپراولو کومه نه کومه تاسخه من کوم چې خوري تر پای پر مزه مخ سره عملتي او کتر بیا په لومړي مېربانه خو سپارم الله محمد